जी बिल्कुल دا موضوع موجود یم یو نجی شاریهات کې او دلته کې مختلف پراپرټیز والا راغلي دي او خپل سټالونه لګولي دي سوسایټیان والا راغلي دي خپل سټالونه لګولي دا موضوع د انابا آیډیل سټي پېښور جلوزو کیمپ کې واقع ده د هغې یو کیمپ کې ولاړ یم موږ سره عابد صاحب موجود دی چیرمین صاحب هغه سره هم خبرې کوو څه به وایي جي تاسو زه نن دې وخت کې اوس چې کوم سټال لګېدلی دلته په دې ایکسپو کې انابا آیډیل سټي پېښور دا کمنګ پېښور چې کوم پېښور جلوزی زون دی چې د پېښور آبادي هغه سرکاري ده او هغه عام آبادي هغه جلوزی زون چې کوم نیو پېښور ډیکلیئر شوی دی د سرکار په کاغذ کې د سرکار د جورسډکشن لاندې زه په هغې کې موجود یم په دې وخت کې او د خپلې کمیونټي لپاره د خپل بزنس کمیونټي د ریل اسټیټ برابري د پراپرټي ډیلر اسوسییشن لپاره د دې د حوصله افزایۍ لپاره چې یاره دا یو بهترینه موقع ده او انابا آیډیل سټي په دې وخت کې په دې ایکسپنسیو دور کې یو داسې پروجیکټ دی چې زما په خیال 16.5 लाख रुपए भी पर 5 مرله پلاټ وذ ډیولپمنٹ چارجز دا زما په خیال 500 روپے ورځ کې سړی د دې انسټالمنټ شیډول وګورو نو په 500 روپے ورځ چې سړی زه دا وایم چې راغله خپل بچو لپاره اساسات جوړول غواړي او هغه خپل بچو لپاره یو بهتر مستقبل سوچ کوي نو په کار درجه غیره چې د وخت دلته کې انویسټمنټ وکړي او دا د ریل اسټیټ لپاره دا ایکسپو چې کوم نن زموږ دلته موجودګي ده دا د کې پی د ریل اسټیټ لپاره یو ښه اچیومنټ دی چې کوم د مارکیټ متعلق دلته یو خوب و خلاص پیلاو دی دا نن د هغې توړ دی او د هغې دا واضح ثبوت دی نن په دا ایکسپو تاسو وګورئ د خلکو دا رش وګورئ د خلکو دلچسپي وګورئ دا خلک په ریل اسټیټ کې په پراپرټي کې په کنسټرکشن کې انویسټمنټ کوي او ښه په شوقه کوي خو د هغې دپاره د یو بااعتماده ادارې ضرورت دی چې یو سړی پلاټ اخلي د نورو سوسایټیانو په ځای باندې انابا آیډیل سټي جلوزو کې کیمپ پلاټ ولې واخلي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو تاسو ډیره شکریا چې تاسو د ایکسپو ته راغلي او د کمیونټي وکړه زه دا یو خبره کوم چې انابا کې خلک پلاټ ولې والي د هغې مین وجه دا ده چې درې وجې دي درې یو وجه دا ده الحمدلله ځمکه چې دا زما بی جایداد دی دا نه چې زه به لینډ علم بیا به هغې نه پس سوسایټي جوړوم دویمه خبره دا ده چې زه خلکو نه ریټ زما ډېر مناسب دی د هغه ځای لحاظ سره هلته چې کوم ټاونونه یې هغې مطابق زما ریټ ډېر کم دی ولې زما خپله ځمکه ده بی جایداد مې دی دویمه خبره دا ده الحمدلله پارټنر زه یو یم ما سره پارټنر نشته ډیولپمنټ هم خپله کوم مارکیټینګ هم خپله کوم او سوسایټي زما درې کتنیانې دي دا درې واړه سیسټم الحمدلله په خپله هینډل کوم څه پیغام ورکول غواړئ عوامو ته دا پیغام ورکوم چې 14 اګست دی او راشئ 14 اګست نه 14% ډسکاونټ حاصل کړئ نو ښکلې موقع ده او ښکلی ټایم دی انشاءالله د 14 اګست نه پس په ریټ زموږ 4 لک ته رسي او په ډاون پیمنټ باندې قبضه والئ او خپل قسط 15-20 هزار باندې تاسو ته نن سبا پلاټ ملاویږي په دې نه بهتره خبره بله نشته چې 10,000 روپۍ لیکلي 10,000 روپۍ دا 4 مرلو پلاټ کېږي 4 مرلو کې 10,000 روپۍ قسط دی 5 مرلو کې 15,000 قسط دی چیرمن صاحب تاسو نن راغلي ایکسپو کې ویزټ وکړله خو مخصوص یو څو کیمپونو ته لاړئ کېناستئ چې هغې کې ملک ټاون والا هم شامل دي دې باره کې څه وایې بسم الله الرحمن الرحیم زه اول خو ستاسو شکریه ادا کوم تاسو ډېر د کمال سوال وکړو زه د متحده پراپرټي ډیلر اسوسییشن کې پی کونسل د چیرمین په حیثیت زه په هغه ځای کې کښېنم چې کوم ځای ما ته زما دا ځای مطمئني زما خپل زړه مطمئني زما ضمیر مطمئني چې دلته کار ټیک دی دا ډیلیور والا دی دا بااعتماده اداره ده ملک ټاون زما پہچان دی ملک ټاون زما خپله ذاتي اداره ده د ملک ټاون ایل سی پروجیکټ دی ډیلیور پروجیکټ دی ډیولپ پروجیکټ دی قبضه په بوکینګ ملاویږي داسې د دنیا خلک راغلي څوک د پنجاب نه مختلفو سیمو نه راغلي خلک دي موږ په هغه ځای کې کښېنو هغه ځای کې خپل حاضري یقینه کوو چې زموږ کوم ملګري په پېښور ښار دپاره کار کوي د ریل اسټیټ برادري دپاره کار کوي او هغې په دې مارکیټ کې دلته ډیلیوري کول غواړي ما هلته یو سټال کې انټرویو کې یو خبره وکړه چې زه په هغه ځای کې کښېنم چې کوم ځای کې زما خپل ضمیر مطمئن وي بل داسې کار دی چې زه عام پراپرټي ډیلر یا ریلټر یم نه زه متحده پراپرټي ډیلر کې بي کونسل چلوم د هغې یو ذمهدار یم د هغې یو ادنا کارکون یم خو ذمهواري ده راسره زه به هر هغه سټال سپورټ کوم هر هغه اداره به سپورټ کوم چې د هغې سره زما ضمیر مطمئن وي فسټ اف آل خپل ضمیر مطمئنتیا ده چې خپل پرسنل سیټسفیکشن د سړي نو هغه په هغه ځای کې وربلي د فوټوسیشن لپاره نشي ورکولی ٹھیک شوه رباني ګروپ اف کمپنیز دا یو د کې پی کې په ریل اسټیټ دنیا کې یو مانا جانا نوم دی او د ډیولپمنټ حوالې سره د ډیلیوري حوالې سره او د اعتماد حوالې سره دا خپل یو پہچان لري بیا دا د پېښور ښار په ښکلا کې د پېښور ښار په ډیولپمنټ کې د جدت د تقاضو مطابق رباني ګروپ یو کلیدي کردار ادا کوي لګیا دی او خپل انویسټمنټ د ښار په ښکلا لګوي نو دا زموږ د ټولو پر عزت جوړېږي چې موږ دغه خلک دغه کمپني دغه د هغې ټیم د هغې ملګري د هغې بورډ اف ډایرکټر د هغې چې څومره دلته ستړی کوي د ښار د ښکلا دپاره کوي د ښار د ډیولپمنټ دپاره کوي د صوبې د ترقۍ او سوکالۍ دپاره کوي خلکو ته روزګار ورکوي د خلکو انویسټمنټ سیف کوي د خلکو په انویسټمنټ ګټه ورکوي نو موږ له پکار دا دی چې موږ هغه خلک سپورټ کوو موږ د هغې حوصله افزایي وکړو د هغې سره خپله مرسته یقیني کړو
چې پلانینګ پکار دی هغه پلانینګ چې موږ به دې صوبه کې ګورو هغه همدا ایکسپوز دي اسپیشلی باندې ګروپ چې کوم دی چې هغې به دې باندې زور ورکوي چې یاره په لږه سرمایه باندې ډېر زیات انویسټمنټ وشي نو په دې کې دوه دي یو خو دا ده چې د انویسټمنټ ډېر زیات کھلا او په کم دغه باندې موقع خلکو ته هر وګړي ته میلاو شي او دویمه دا ده چې که په دې کې څوک پلیټس یا کمرشل پلیټس یا د اوسېدو دا مالي نو هغه هم دا ده چې یاره کم خرچ بالا شین طرف ته د دې ملک د ترقۍ سبب دی کوم چې یورپین سټایل دی او هایټس چې کوم دي هغه ټوله دنیا کې روان دي زما د دې وطن د دې صوبې ټولو وګړو ته دا به درخواست وي چې رباني ګروپ چې کوم دی کیوں جی بالکل دا وها زه په واټا هایډرو سوسایټي کو هارت سی او سره ولاړ یم چیرمن صاحب سبا وې سر تاسو سوسایټي څنګه طریقه باندې ورکوي خلکو له خلکو سره بیسیکلی دا واپډا هایډرو هاوسینګ سوسایټي کوهارت دا په کوهارت کې لوکیټډ ده د ډرن نه 2 کیلومتر چې پېښور طرف نه لاړ شي نو ودین 2 کیلومترز راځي لیفټ سایډ ته او ډیولپمنٹ ورک په خطه یې سره روان دي ان او سی ټول کلیر دي لینډ ټول کلیر دي الحمدلله او سیلز رمو روان دي د 15% نه د بوکینګ سٹارټ کیږي او نن دلته کې پېښور پراپرټي ایکسپو کې د دې باندې 15% ډیسکاونټ هم دي او ان شاء الله امید لرو چې دا به د کوهارت او د ساوث ریجن د خلکو د لپاره یو لایف چینجینګ پروجیکټ وي ان شاء الله